الله ربي والإسلام وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد وفرقانه الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين جناب صدر مجلس يقينا دير معزز ومكرم ذي وقار علماء كرام طلباء عظام او ددے علاقے غالباً موسیٰ میننو میں دے دیرو غیرتمندو پختنو مسلمانانو رونو ستاسو دی جامعہ کی ڈیر ما شمان ستاسو مخی تراغلل یو ورکوٹے بگدا سی اوم و زور تا ڈیر حیران شم چھ پٹول کال کے اغا یو رخصت یا غیرازیری رخصت دا چی اجازت اغست یو چھوٹی کڑی نی دا کڑی وا او نے بغیر اجازت پٹول کال کے کباران راغلے دے کپرخ راغلے دا کنور دے کشین دے کوریز دا کسوکمڑ دی کد چا وعدے دے پا ہر صورت کے اغزان مدرسے ترا رسول دے دا یقیناً زمنگا استاسو دا پارا دیر دا فخر مقام دے بلدہ چٹولو ما شمانو دا تاسو قتل یقیناً کدے وڑو تاو گورے او انسان خپل ضمیر تا آوازو کی او دے خپل ضمیر تا وی چیز دا ضمیر او دا زڑ پسترگو دے وڑو تا قتل غارم چیز دے وڑو دے مخ تا قتو نا جنت معلومی گی که نا معلومی گی دازے او دیر باریک غندے تارستاسو چیڑل غارم چی عزیزانو یو خوام گورا بل خوام گورا او بیاد دے مدرسے دے طلباو تم گورا بیا دا اہل دیوبند دے بچو تم گورا چی دے دی پوٹے پوٹے ما دے یو معشوم تا بگداؤں ہوئے میں بچے سوک دے جیب کے وانے چی چی دی پوٹے پوٹے تاو گورا قرآن دمرا عظمت ورکڑو چی دا دمرا علماء کرامو چی دا دا آسمان علم پزمک وان دے سطوری دیز ہے موجود دے دے سطورو مخ کے دے والدینو مخ کے دے ٹولو خلکو مخ کے دا پوٹے پوٹے معشوم رات لو خپل انعام اغسطو چھے دا قرآن کریم دا کم ویلے دے
اغا قرآن اساتذہ تا ورول دے او اغا قرآن باندے دا نمبر اغستی ری، نو گویا پا کائنات کے دا دن خوش قسمت انسان مونگتا بل نشی معلومے دے انشاءاللہ. او یقیناً عزیزانو دا واحد قرآن دے چی اللہ دل دمر کمال ورکڑے دے چی پا انسان کے تہذیب دے چی، انسان کے دا تمدن اغا سروالے او دا تمدن رناگان اغا دا قرآن چی، پا معاشرہ کی دا زندگی تیرول و شان چی دے اغا دا قرآن کریم خی. او دا یقیناً زتاسو تا نوے ما زا اکثر ملگرو تا خبر کوم، پا لندن کے ما یوزل پادریان را جمع کرو، پوپم دے پالم دے نورم باس مباحثو شو، نماغی تے او خبر دا کڑے وا ما وردوے میں پخپل تاریخ باندے نظر تا سوا چوئی. او دا یوزل زد ماسکو رشیا نا بیلاروس تا تلے ہم پا بیلاروس دے پولینڈ سر نیز دے دا غی مینس چی دے دا کیپیٹل لے، نو پا غی کم یو سلور چرچو نو دا غی پادریانو تم ماوے میزو منگا قرآن کریم چی منگ لکم تہذیب را کردے دے، قرآن کریم چی منگ تکم سٹائل خولے دے، نو دا دنیا خلق دا غی نا خبر دی دنیا والا خوائی چی دا پٹکی والا دا پگڑے والا دا علم والا دا بخاری او ترمیزی تا ناس دا ہدایی وغیرہ تا ناس دا گینی پا کائنات کے ٹیررس دے دے، آیا پا کائنات کے دے دہشتگردم دے، پا کائنات خلقو تا دے بنیاد پرستم خکاری. ماغ انگریزانو تا وے ابل رضم سوابا یونیورسٹی والتم وے التزما بیانو ایز چیف گیسٹی ذرا گختم ما وردوے میں پا دنیا کے نظر واچوا دا پٹکو والا دا ملنگان دا منگل آغا تہذیب را کئی آغا تہذیب تا تلغن دے گورا انگریزانو تمیموے میں تاسو لوگوں دے پتیر زندگے نظر واچوئی، یو اخباری جریدہ ما توخائی، یو اخباری ترچہ را توخائی، یو ویڈیو کلپ را توخایا چی دے مسلمانانو دے علماؤ چر تفتوہ ورکڑی، یاد دے مسلمانانو دے علماؤ دے طلباؤ دے پٹکو والا چر تا پا کائنات کے یا حکم جاری کڑی یا پخپل باندے دے یہودو کتاب چی تورات ورطوے لشی، دے یہودو کتاب چی غیت زبور وے لشی، دے عیسائیانو کتاب چی غیت انجیل وے لشی، یا دے یہودو پیغمبر چی غم موسیٰ کلیم اللہ پنم باندی یادیگی، یا دے عیسائیانو پیغمبر چی غد عیسیٰ روح اللہ پنم یادیگی، یا دے یہودو پیغمبر چی غد عزیر علیہ السلام پنم باندی یادیگی. چرت دو بیدبی کڑی سوزول یا دی کارٹون جوڑول دا انبیاءو یا دا غی کتاب سوزول یا معاذ اللہ گٹر تا غرزول دا خودی رزیات لر خبر دا میں، لیکن آئے دن منگ گورو چی تاسو دا قرآن کریم کلا پا گٹرو کے غرزوئی، کلا قرآن تاسو سوزوئی، کلا قرآن باندی تاسو ٹوپون وحی، کلا قرآن باندی تاسو لوئی بول کوئی، کلا قرآن باندی معاذ اللہ تاسو او دا سون او چوئی، نو آیا ٹیررسٹ منگ شو بنیاد پرس منگ شو کتا سو شوئی؟ لیکن جوابی چا سرنو ما وردوی منگو جی مدرسی تا بچے رہو لیگو نا مدرسی دے ما شوم تا ہوگو رہا استاذ وردنوں بے سخی. آمنت باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسلہ والیوم الآخر والقدر خیره وشره من اللہ تعالی والبعث بعد الموت. نما مدرسی تا چی ما شوم راشی رنبے ورتوئی میرا ایمان اپنے اللہ پہ زما ایمان اول پا اللہ باندے بیاداغ پا ملائکو باندے ورپسی عجیب ارشاد زما مدرسہ کی چکم ساتے زچا تخی غداد و کتبی ہی رب آزمونگ ایمان ستا پا ٹولو کتابونو دے کدی یہودو پا پیغمبر دے نازل کڑے وی کدی عیسائیانو پا پیغمبر دے نازل کڑے وی او دا غزی پا ٹولو رسولانو باندے لا نفرق بین احد منہم پا ٹول رسولانو کی منگد ایمان پہ اعتبار سرا پچاکم تفریقہ نراولو نو میں دنیا والو ذرا آ جاؤ میرے مدرسے کی تہذیب کو ذرا دیکھ لو، میرے مدرسے کا وقار ان کے علماء کی عظمتوں کو ذرا موازنہ کر جاؤ اپنے ساتھ، پھر پتہ چلے گا میرا مدرسہ کس حیثیت کا ہے. سبحان اللہ سم پچے گا باندے اقینندہ سے خسادرون امزان نراتاو کڑی
سفر مونږه کړی دی سوابه نه روان شو، اول تورو ته لاړو او د تورو نه بیا اوتی ته لاړو او د اوتی نه بیا چې دی نو دا مقام چوک ته لاړو، د مقام چوک نه تاسو له موسی مینې ته رالو، دلته نه بوس منګا ته ځو، منګا نه بیا مردان ته، د مردان نه بیا سوابه ته، او د سوابه نه به سهار بیا روانېږو شب قدر ته، او شب قدر نه به پنجاب گجرانوالی لاهور ته، مسلسل به سفر را روان مسافر دی، دلته مسلمانانو ته ناست ځان سره په زړه کې داسې وایي سبحان الله، سم په چغه به وایي سبحان الله. زما د مدرسې تذکرہ شاعر په خپل کلام کې وکړه، دارلو می دیوبند نامی یوزل سفر کولو، تھانا بون تلاڑم گنگو تلاڑم پا گنگو کی ولاڑم، دا حضرت شیخ رشید احمد گنگوہی رحمت اللہ لے قبر سر ولاڑم، دا ہنڈیا ملگری را سر ولاڑو ماغی توی میں دا گنگوہی چو میں دا شان و عظمت و گورا، فتوہ کے مقام و گورا، پا حدیثو کے مقام و گورا، لیکن پا تدریس کے مقام و گورا، یوزل طلباو تناستے سبق پڑھاوئی، بخاری مخی تا کلاو کڑے دے طلبا چار چا پی رناس دی، اچانک باران شو پا آغا زمانہ کے با پسی آئے باندی، لکل کے دلد کتاب دا چا پرنٹ وغیرہ نو، طلباو چی سنگا باران تاو کتل زری کتابو نرا غن کڑو، او ہر یوخ پل کتاب ترخ کیو نیولو، دا مدرسی جماعت تدن نلالو، حضرت گنگو ہی استاد مکرم بہر پاتی شو، خپل سادر خور کڑو دا ٹولو طلباو پیزار را غن کڑو، پا سادر کے وا چولو، او اغیلے غٹ ورکڑا پا سر باندے کے خودو چی جماعت توردن نشو، طلبا تا پوس کئی استاد جی استاسو پا دے سر باندے سے دی، ورتے وے بچو استاسو دا ٹولو پیزار زما پا سر باندے دے، طلبا ورتے وے استاد جی غرق دیکڑو دا تاسو کم کارو کڑو، استاد مکرم ورتے وے ٹول ورز تاسو دا حدیث و کتابونو تناسی، تاسو آئی چی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو رشی احمد سمجھ گئے کہ جب سارا دن یہ محمد عربی کا نام اپنی زبانوں پہ لیتے ہیں، ان کے جوتوں کا مقام رشید احمد زمین پہ نہیں بلکہ تیرے سر پہ ہے۔ اے میرے اکابر کی شان، اگر کوئی پوچھنا چاہے کہ دیوبندی کیا ہوتا ہے، ملگری پاشعارو کے یو خبر اکڑا، چی امام الانبیاء نخرا کا گلے وے انجینئر محمد الرسول اللہ دارلو میں دیوبند جوڑ شوے دے، ما دا دارلو میں دیوبند کے ملگری ادرو لیو، ما ورتوے میں ڈیر خلق پمونگ دا اعتراض کئی، چی دا اہل سنت والجماعت عقیدہ خدا دا، چی امام الانبیاء تا برزخی جون حاصل دے، خوب برزخ کے دے، دا دنیا پہ اعتبار سر وفات تے، لیکن دا برزخ پہ اعتبار سر جم دے دے، نو میں مونگنا خو ملگری تا پوس کئی، چی تاسو دا دنیا پہ اعتبار سر آغا جم دے، نمانی تاسو دے تا غلط عقیدہ وائی میں بالکل وائیو، تاسو دا برزخ زندگی تا صحیح وائی میں بالکل ورتوائیو، قرآن و سنت نے ثابتو، نو غیما توئی چی امام الانبیاء بیا دارلو می دیوبند تا سنگ را غیدا نخی سنگ را کاغلے، ما ورتوی مید دی پس منظر دینے دے کتلے، قاسم العلوم والخیرات مولنا قاسم نانوتوی رحمه اللہ تعالی، مولنا قاسم نانوتوی خوب بینی، یو خوب داولی دو چی زما دا ٹول گتونا دلاس دا ٹول گتونا پیروان دی داتی نبئی گی، او دا چینی پا شکل کے بئی خلقو نتا پوز کئی تابیری بیا نئی، چی دا پینزو وارو گتو نا دا پیو چی نیر وانی دی، معلومی گی دا چی دا علم سمندرو نبا دا دارلو می دیوبن نروانی گی، دوی مدا چی اغا خوب بینی چی امام الانبیاء نخی راکا گلی، او اغا نخی چی وی اغا سہر موجودی وی، ما ورتوی دی مسئلی تلک سو چکا، چی پا خوب کی دا نبی پا شکل کی شیطان معاذ اللہ نشی رات لے، بل پا ہر شکل کی رات لے شی، اللہ دا پا دیلا گولے دا، نو گویا قاسم نانو توی تا چی خوب کی را گلے ہو، اگا بیعینی ہی محمد الرسول اللہ ہو چی نخی را کا گلے، او سہر چی اگا نخی موجود دیوی، نو زمان رب قرآن کریم کے اعلان کئی چی ما ینتق عن الہوا انہو الا وحی یوحا،
میرے محبوب نے جو بھی فرمایا اپنی طرف سے نہیں فرمایا. زما محبوب چس ہوئے زان نے انوی بلکہ دار شبرین اعلان راغلے دے. نزد اللہ محبوب چکل خوب کے راغے کم بیان اکڑو کمین خیرا کا گلے رب تاغ منظور وی چ زما د محبوب پخپل باندی نشانات را لی گلی دی. نو گویا رب کریم د محمد رسول اللہ پنے آبد کی جبریل راو لے گلو دان خیرا کا گلے ویسو سبحان اللہ. 1866 کے زما د مدرسے بنیاد کے خودے شو سنگ بنیادو. 1857 کے ہم دغ ملنگان ددی پلا رونی کا دا انگریز سامراج خلاف را پاسے دل. انگریزانو آغا دور کے دمر ظلم اکڑو چے سلور لکا علمائے دا سور پا سرمنو کے بنکڑو سور نبے سرمنو یستا عالم بے پکے بنکڑو بیا بے اگنڈلو بیا بے داغی نباد پی دا خور تیل واچول بیا بے غا اس وزولو دا دلی پا جاؤ مسجد کے پا تالاب کے بے ہر اورز دا سلسل علماء سرون قلمو لو پا تالاب کے بے پری خودل پی دا پاس وگر زیدل تنے بے ور لگی دنو وغیرہ چیل وغیرہ تاو غرزولے دا ظلمون چیوشو 1866 میں قاسم نانوت وینے دیوبند میں دارلوم کے نام سے ایک مدرسے کی بنیاد رکھ لی. انار کے درخت کے نیچے یو دا انار ہو نوا اس پا غزے بانے تالاب دماغ غزے قتلے دے دا غزے استازم ناستے محمود دے شاگردم محمود دے. 1875 کے دارلو میں دیوبند نڑم بنے طالب علم فاضل شوے دے محمود الحسن پنم باندے رستو اغا شیخ الہن پنم باندے آدی گی. محمود الحسن دارلو میں دیوبند نا 1875 کے ڈم بنے طالب علم فاضل شو یو سو کمری جوڑی شوے پدغ وقت کی وائس رائی آفتر پردیش مسٹر سٹریچی اغا خپلی او کارندہ خپلی او جاسوس دارلو میں دیوبند تلی گی چی دا غنم دے جان پامر ویلار شا دارلو میں دیوبن کیو گورا چی دا سکی گی اگا چی خپل اقتباسات کل لکی اگا ٹول لکل نہ بیانوم دا انگریز دا اخباری جریدی نے بیانوم دا انگریز دا تاریخ نے بیانوم مسلمان مورخ خمدان ندی لکلی بلکہ انگریز لکلی دی چی جان پامر یو خطو لکلو تاج برطانیتا اکسپورٹ تے مولے گلو او دا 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 ہند لندن داغی اگا یونیورسٹی تیم اولے گلو پاگی کی لکلی دی کچری لندن والا خپل انجینئر نا یو صحیح انجینئر جوڑو لغواری خپل ڈاکٹر نا یو صحیح ڈاکٹر جوڑو لغواری سکالر نا صحیح سکالر جوڑو لغواری نزد تاج برطانی تدا ریکویسٹ کوم چدنن نباد کم سڑے ستاسو ددی یونیورسٹی نفازل کی گی نو تربیت لے کم از کم ددار لومی دیو بند ملنگانو لو لے گئی. سبحان اللہ ذرا بلند آواز سے ذرا اور بھی بلند آواز سے لگنورم سم پچگا باندے لگنورم سم پچگا باندے خلقوئی قاسم نانوتوی سوکو دو استاز ادب و احترامم ڈیر عجیب اگرچہ منگتا دے استازانو دے پٹکو والا خولی دی زما خو گدو سکول استازم مخیل راشی قسم دے دا گاڑی نا پا منڈا ورکو زیگم سٹارٹ گاڑی پری دا منڈا وهم سلام کوم استاز وی ما ولی شرمے ما دے خلقو مخ کے ولی بیزتا کے تا خو طول عمر مونگتا قرآن و سنت بیان کری دی ما نا دے سکول کے لک سبق ویلے دے ولی را منڈا وحی زور دوی مستاجی زمونگ مثال دشنو لختو تاسو اغا لختی پسہی سے مت استعمال کرنن پا دے مسند دکے ناستو قابلی دی دا تربیت منگ تا دا ساتے زخی او دا تربیت را تتر دے انداز خولے دے شیخ الہن تا شیخ الہن ولی وی محمود الحسن دا دار لومی دیو بن فازل لے لیکن یو زل قاسم نانو توی دا خپل کور نا باہر تلے دے پس افر باندی چے واپس را گے خپل کور ترادن نشو پلاری بیمار پروت دے ہے زور تلگی دلے دا اغا پلاری چے پکم کٹ کے پروت دے پکم زیکی چے اغلوی بول کئی اغلوی بول محمود الحسن پخپل اللہ سو کرا غستی دی بنتے غرزی بیا لاس کرا لی اغا بیس طرح صفا کئی قاسم نانو توی چے ور تاو قتلنو ور تیوی بچیا تدنن نباد محمود الحسن نی بلکہ شیخ الہن باندے بیا دی گی. میرے اکابر کا بھی ذرا پوچھ لو میرے اکابر کی عظمتوں کو ذرا ذہن میں لاؤ
میرے اکابر کی مشقتوں کو بھی ذرا ذہن میں لاؤ. انگریز سامراج سمر ظلم اکڑو دا دلی نواخلی تر خیبر پوری دا سی اون نوا چی یو دیو بندی عالم اغی تا زورن نو پڑ مخی زورن کڑیو دا ٹولی زبا کڑیو لیکن 1800 چی آسٹ کی چکم بنیاد کی خودشو 1875 کی ڈنبنے طالب علم فازی لیگی نن پا ٹول دنیا کی سرد دی شاخ نا دا دری نمو لکو نا زیاد دا دارلوم دیو بند شاخو نا پا 2020 کی موجود دی. لندن کے ایسٹ لندن ورتوئی وائٹ چپل دا غزے نوم دے وائٹ چپل مشہور بازار دے ز لندن آئی کیو ما مڈل جو ساڈ چے دے اگے سر پخوا کے او دے لندن برج سر پخوا کے ز برج تا تماشے لے تلے اوم چے دا سوخ فیری تیری کی بحری جاز نو دا پول چے دے دے سنگ را غونڈ شی او بحری جاز پکی تیر شی بیا پول یو زے شی گاڑی چالو شی میں چے دا سس سسٹم دے دے انجینئرنگ اصول کا تل غواڑی چے سری پا دا غواق کے دا ازان آواز میں پا غواگو آورے دو دا ازان آغا آواز پسے ماس پخین ٹیم دے پا منڈا منڈا را روانیم ازان آواز چے سمر را نزدیکی گی زور پسے پا منڈا را روانیم اچانک میں یو جام مسجدو لی دو لوی لوی تورے پہ لگی دلی دی ازان پا کے چالو دے زہران ام چے ہندوستان کے خو قانون دا ازان چے دے اگا پا 1947 کے اکابرین دیوبن حضرت مدنی او شیخ الہن غندے استائے وے آغا وقت کے چوانو دا حضرت امیر شریعت اتا اللہ شاہ بخاری دا ابو الکلام آزاد غندے خلقو اگی پا دا وقت کے دا جاری گرزول او تروس پورے ہندوستان کے جبار گسا کے گرز دا ازان آواز اورے دیشی پاکستان کے اورے دیشی لیکن پلندن کے دازان آواز سنگا اورے دیشی چورا سیدم وائٹ چپل جاؤں مسجد کے اس دن نہ جاؤں مسجد ٹول ڈک دے صفونہ ولاڑ دی باہر روڈ بن شوے دے صفونہ پہ ولاڑ دی پاغذ ہے کہ خلق منز کے انگریزان تماشی تا ولاڑ دی او دا ہر منز پا وقت کی چی نی نی نو درے او سالور انگریزان مسلمانانی گی ما معلومات کول دا منزن بعد دن نہ چی جاؤں مسجد تلاڑم اگا دا دارلوم دیوبن فازل او دا بنگلدیشو سیدون کے او دا دارلوم دیوبن فازل پا دا غزائے کہ جاؤں مسجد جوڑ کڑے دے حلال اوٹلی جوڑی کڑی دی او ٹول خلق دا غی پا وجہ غی تا دا مسلمانان و ایریا وی ما تینا تا پوس کولو چی دا غا ٹول ارسو خو پخپل زائے ما خو دنیا کے پار زائے کہ کوئی کاف تا تلے مسلمانان میں دمر لی دلی دی چی حدی نشتا ماسکو کے میں اختر منز کولو کم از کم 60,000 مسلمانان منگ سر اختر منز کے موجودو سن پیٹرز برگ چی دے ندا غزائے دے چل تا دا مسلمان درک نلگی لیکن ال تا دا اختر پا مانزک شپگ لک کسان دا اختر منز کے موجودو شینزن دا چینہ یو مشہور خار دے دے دا غصر بارڈر دے ہنگ کانگ سرا پا دا غزائے کی میلین یو خار دے یو زلزد اختر منز مال تراغے مال تا پا لکون مسلمانان اولی دل چے مسلمانان منز کئی نماوی مسلمانان خو دیر دی چیچنیا تے ڈکا دا پا چیچنیا کے میں تپوس کولو علماؤنا میں دل تا سمر مسلمانان دی ما تیوے دل تا 100% مسلمان دے انگوشیتیا یو سٹیٹ دے ال تا 100% مسلمان دے وشیتیا کے تقریباً 70% مسلمان دے سن پیٹر برگ کے مسلمان دے داغستان کے مسلمان دے آغا دے امام شامل تر علاقو پوری مسلمان خور دے لیکن آیا دا ازان دا آواز سنگ آورے دے شی ما غا عالم نتا پوسو کڑو میں دے وجہ اگا ما تا وی یو زل وی منگ دل تا بانگ شورو کولو پا بانگ پا بندی وا وی زل آنم دا انگریزان و عدالت تا ما پا عدالت کے دعوی اکڑا چے منگا تا سوائی چے دل تا منگا دا مذہب ازادی ور کڑی دا منگ تا دا مذہب ازادی نشتا وی غیر آتوی چے سنگ در تا نشتا وی ما ور دوی چې په لوډ سپیکر باندې زما د اذان باندې پابندی ده وی غی وی چې لوډ سپیکر خودل ته قانونا من ده ما ور دوی چې بیا دا شق د خپل قانون نه ختم کوي چې مذهبي ازادي چاته نشتا وی غی وی چې مذهبي ازادي ده درته ته بانګ چې دنو دا مذهبي ازادۍ کې ډیر رکاوټ څنګه ته جوړه وی ما ور دوی چې دا رکاوټ ته زما د پیغمبر سنت بارکه زما پیغمبر وی من تمسک بسنتی عند فساد امتی فله اجر مئات شهید او کما قال النبی صلی الله علیه وسلم زما پیغمبر دا ارشاد فرمائے لے دے او زما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرماؤ صحابہ را جمعو صحابہو نا تا پوس کئی چی دی منزل و خلق سنگ را بلو یو صحابی پا سبال را غی غوی ما خوب کے دا سی آواز او ریدے لے دے انو امام الانبیاء پا غی باندے دسخط اکڑو چی دنن نباد باز نماز لا منزل را غختل پا دی ازان باندی کی گی آغا ازان تا پا ما پا بندی لگولی ازا پی خلق دا باہر نشم را غختے تو ایچے پا لوڈ سپیکر پا بندی دا نو یا پا قانون کی اولی گا چی دا مذہب پا بندی دا او یا ما تا دی اجازت را کا وی عدالت اجازت را کرو چنن نباد با دے کے ازان کی گی تا مکمل اجازت تے ما وی زندہ باد دیوبن زندہ باد آمین.
بیا وای سبحان الله، یو زل بیا وای سبحان الله. برائٹن یو سی پورٹ دے، دا دا خاص لندن خار نہ کافی لرے دے، خود لندن ایریا کے راضی پدغا سٹیٹ کے راضی دے. سر یو جزیرہ دا منگا گا جزیری تتلو آئی لافوائٹ گا جزیری نوم دے، بحری جاس کے ورد منگ سفر کرو دا انگریزانو جزیرہ وا. خیر بارال اغی سر دے خوا و دا دے دغی کے دا کرالی ورتوی پا کرالی کے یو مدرسہ وا. اغا مدرسے تزلارم دا اغا مدرسے صرف پارکنگ چھو، پارکنگ چکم کی گاڑی ادری دل دا با کم از کم دو جری باو. بیا چھ اغا مدرسے تا دن نشم نو پا آغاز ہے کہ ما شمانو تلاوت کولو، یقیناً چھ ما تا اغا تلاوت را یاد شی، ما بستر گے پٹے کڑے، ما بوی گینے ما کم اکر رما یا مدینہ مو نو ورک ناستیم. او آغا طلباو چھ اغا قرآن وی، اغا چھ دے چانے وی او چا مدرسہ جوڑا کڑے وا، الحمدللہ غم زما دے دیوبند فاضلو. لگ بچ غوائے سبحان اللہ، زکر چھ معشوم کے ناستو تلاوت کی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، طه ما انزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى. زم حیران شو، لندن میں میرے دیوبند کے فاضل نے قرآن کریم کا ایسا ورد رچایا، رب کعبہ کی قسم مکہ مدینے کی یاد تازہ ہو گئی. دا شان اللہ دیوبند لور کڑے دے. نن دیزے دیو تا اگو ردے علماء تا، نن ستا بچے قرآن کریم دیزے ہوئے، دیزے دا مقام ما اتا تا نخکاری، لیکن چکل ورز دا قیامت وی قرآن کریم تذکرہ کی، یوم یفر المرء من اخیه و امیه و ابیه و صاحبتیه و بنی لکل امرئ منہم یوم اذن شأن یغنی وجوہ یوم اذن مصفرا ضاحکت مستبشرا ووجوہ یوم اذن علیہا غبرا ترہقہا قطرا اولائک ہم الکفرۃ الفجرا. چکل ورز دا قیامت ویرور بدرور نا منڈی وہی، پلار بدزوئی نا منڈی وہی، لور بد مورنا منڈی وہی، خزد خاون نبا تختی، خاون بد خزن تختی. پاغ مقام باندی رب سوک جنت تبوزی، سوک بجانم تبوزی، دا معشوم دا مدرسے برا پاسی، دے بوئی ربا سا محبوب رات دنیا کی ویلیو چی من قرآ القرآن فاستظہرہو فاحل حلالہو وحرم حراما ادخلہ اللہ الجنہ وشفعه في عشرة من أهل بيته كلهم قد وجبت له النار. ربا ستا پیغمبر ویلو چا قرآن کریم سینہ کے واچولو، حلال و حرام و تمیز و ساتلو، اغبم جنت تزی او دخپر کور دا سلس کسان چا بارک جانم فیصل شوی، ربا دے بے جنت تبوزی، ربا ما دا پارس حکم دے. اللہ با جواب ور کی ما ین انتق عن الہوا انہو الا وحی یوحا. میرے بندے میرے محبوب نے اپنی طرف سے کچھ نہیں فرمایا، بلکہ عرشی بری سے اعلان آیا کرتا تھا. لارشا زما بندہ چی کم کم جنت تبوت للغواری، اے حافظ آغا ٹول دلا سونی سا جہنم نیرا پاس و جنت تبوزا. اب دا خلق کیش او دا خلق چا تیار کرو، دا دے خلقو تیار کرو، دے بیا زما پس دشمن دے. سوچو کئی ما بخارا کی، ما تا علماء ہوئے امام بخاری مدرسہ کے سمرقند کے امباز علماء چیونو اغیسر، ما دا خبر کرے وا ما اردوے زما دا وطن دا علماء قدر چیدنو میں چید اغیخ پیخ کل شیدہ بکم وی اغیوے وجہ
ما ورتوی تاسو آواز نشی کولی، سوک را غخته نشی، تاسو چا کی د سنت و ترویج نشی کولی. امام بخاری در تا دمر لوی مسند پریخه ده، فقیه ابو لیث سمرقندی در تا دمر لوی مسند پریخه ده، امام ابو داود، امام مسلم داسی ورپسیزا، امام ترمیزی سمر لوی لوی مسندون پریخه ده. ما ورتوی زما د وطن ملنگانو تا او گورا، هر سڑی تا دا کور ور دوی بچه ده مدرسه تا راو لیگا. مینن که زما یونیورسٹی که ده، که زما پا کالیج که ده، که یو سرکاری افسر ده، که چری یو سڑے بزنسمن دے، که پٹی کے دے، الحمدللہ دا عالم قدر او دا مدرسے پا قدر باندے پوئی گی، اگی وجہ دا زما دا ملنگان دی الحمدللہ. نا نا سم پچگا صرف ما شمان ہوئے دے دے لوہ جوڑ دشمنی دوائی سبحان اللہ. دا دا قدر مالکان دی، قدر بے کو انشاءاللہ. پا ایمان ایمان بے سوک سوک قدر کئی، غلق لاس اچت کئی، پا ایمان ایمان سی لاس اچت کئی چا ما تم لگ پا کخکارش. پا ایمان ایمان بے قدر کوئی، دا دے مدرسے بم قدر کوئی، دے علماء بم قدر کوئی، او دے دے پوٹے پوٹے چو بندہ پیاری گی سوکے جیب کے وانے چاہی. دارا غلی دل تا قرآن وئی قسم دے، دا با اللہ نوی نی، دا با اللہ نوی نی ایسی تاسو ہوئی. اس چی اللہ دی تا او گوری دا پوٹے پوٹے دا پیس نپوئی گی، لاسونے ترو سو اچت کڑی دی صرف قرآن دا پارا، دا پوٹے پوٹے دی دا پسن پوئی گی، احکام پہ نلاغو کی گی. لیکن زمان اللہ چی دی تا گوری، نو دی پلارانو لبا اللہ دا جنت فیصلی نکی، دی ما شمانو پوئی جب دا اللہ غیرت جوش کے نرازی، دا اللہ رحمت بجوش کے نرازی، دا اللہ نعمت، اللہ نعمتونو والکم صفت چی دے غب جوش کے نرازی. اللہ با پا دے ٹولا علاقہ باندے رحم دا دے پوٹے پوٹے جبو پا وجہ نکی، چی دا پوٹے غندے جبا دا. اب دا شروع شی، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. کلے چی دے دا تلاوتو کی زمان دا رب رحم با جوش کے رازی، زمان اللہ با فرشتو تا فرمائی، اے زمان فرشتو، علم اقل لکم انی اعلمو ما لا تعلمون، ما تاسو تا نویلی چیز پوئے گم تاسو نپوئے گئی. او گورے زمان فرشتو، زمان بندگانو تا او گورا، خفل اکم زندگی دا، لیکن بچے زمان قرآن للے گل دے پا دے تمنا باندے چی دے بچی پو جبا دے جنت تزی. اے زمان فرشتو ما میلانو کڑو چی دغا ٹول خلق بز جنت تبوزم. اللہ دے دو پو جمونگ تا جنت نصیب کی، اب اللہ دے دے علماء دا کاوش پخپل در کے قبول کی. دا لوی لوی ہستے دی، دا وار خلق نی دی. ما بلر پشاور یونیورسٹی کے مغا پروفیسرانو لوی لوی خلقو، ما وردوے میں تاسو خب دنیای اعتبار دمر تعلیم دے، میں مونخو اتم پاس کردے دے ٹول دنیا کی گرزو بدغی و اتم باندے. لیکن مسئلہ دا اتم ندا، مسئلہ دی پٹکی او پا دی سینہ کی دا قرآن دا، دا غی قدر و منزلت دنیا تخکاری. ما ورتوے میں زمانگ دا کابر تنخواہ ٹول 15,000 روپے، تنخواہ چی دا مولا سڑی دی رزیات شی دا 2,000 نواخل لسو زرو تا دیر پا گران رسی تاسو ٹول پا دی پوئے، زکر دا ٹول و محل لیشتے سترگم پی دا غکے او خپیم پی دربے او ٹخم ہوکے او پخم ہوکے و سرا. اول تا امام سے بلے ٹول تنخواہ دا کور چی رازی غدری زر روپے دا ددا سے کندا ٹولو ہے نا ددا سے ددا سے. اول تا ٹول کروپو تنخواہ والا پنزلس لکا تنخواہ والا 8,00,000 تنخواہ والا 4,00,000 تنخواہ والا پا دے روڈ باندے والاڑی روڈی بن کڑی، وجہ صدا منگت مرآت نمیلاوی گی، وجہ صدا پنسن کم شو، وجہ صدا زما تنخواہ کم دا. لیکن راشد ملنگ نتا پوسکا 15,000 رکے اللہ ستا کور اولاد ٹولر سے چلے کنے چلے دا برکت ندے نونور سدیش ٹولوائی سبحان اللہ. تاسو چرتا ہو ری دلی چی مولیانو روڈ بلاک کڑے دے، بلاک کو خوار وخ منگا روڈو، لیکن منگ دا خپل پیغمبر دا پارا دا قرآن دا پارا دا موری دلی چی مولیانو روڈ بلاک کڑے دے، منگ تنخواگانی کمی دی تولو ہے. چرتا اخبار کے راغلی دی مولی سیب خودکشی کڑے دے، زکا چی وی زما تنخوا بانے زما بچی نشم پالے لے. اللہ یو یو لدوم را دیر ور کری دی جی پورا دا کرکٹ ٹیم تی جوڑی گی، لیکن الحمدللہ پڑوڑے اللہ رو وخ مارس آتی.
یقین قسم دې د الله په ذات قسم ماننم دوه درې ځای خو مې ډوډۍ تیار په دسترخوان پریخي چې مې وروره مونږ بس هغه د ابو هريره رضی الله عنه روایت ته وی یا رسول الله په بدن کې مې دی یو ګټ ځای نور نشتا. امام الانبیاء ورته وی زه ابو هريره اوس دا پیرا کې چې زه اوس کم نو مونږ باندې الله هغه فضل هم د پیغمبر د مدرسې شاګردو مونږ هم د پیغمبر د مدرسې شاګرد قسم ورک دی علما ولیدین خر وټه ډوسو خورینا نو بیا به بچی دی علم لرا لے گئی کہ بنرا لے گئی سوک سوک برا لے گئی.